بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم شهید دی. زه ډسټریکټ ډایرکټر بونیر یم. جی نن سبا جی بوټو ته د سرو اچولو ټایم دی. نو اکثر مونږ ته زمیندار راشي چې مونږ بوټي ته کم قسم سره واچو او په کومې طریقې باندې واچو. نو دوه قسمه سرې دي، یو قدرتي ده یو نباتاتي سرې دي. سر د قدرتي سرې دا پیدا ده چې دا د بوټي سټرکچر ساخ ښکلی کوي، د بوټي ته د اوبو نیولو صلاحیت سیوا کوي. بل بوټي ته سره چې دا په قلاره میلاویږي او د ډیر وخت پورې میلاویږي. خو زمونږ زمیندار غلطیاں نه سکی. زمونږ زمیندار غلطیاں دا کوي چې مونږ عموما تاسو ګورئ دا شنه سره ده. نو په شنه سره کې مونږ عموما زمیندار چې دی دا بوټو ته شنه سره اچوي، نو په دې کې دا چینجي، نو دا بجای د دې چې پیدا وکړي دا بوټي ته تاوان رسوي. ښه خبره دا ده چې بوټي ته مونږ بالکل زړه سره واچو چې کومه ماته شوي. نو که تاسو وګورئ په دې کې دا پیدامن چینجي دي او دا د بوټو ته چې دی د ځمکې د سټرکچر چې دی دا ښه کوي. نو مونږ به سټارټ واخلو زمونږ د دې بوټي د زیلې نه. مونږ عموما زمیندار چې په دې ځای کې کنده سټارټ کوو. نو دلته چې کوم زمونږ سپورټ والا زیلې دي هغه ټولې خرابې کړي. نو کوشش په دا کوئ چې کوم ځای پورې د دې خاخونه تلي دغه ځای ته د دې د خوراک زیلې تلي. خو دا خو ډېر غټ زګیر رغیږي. نو تاسو به دې داسې چل وکئ چې کشی کوداله به راوالی او دا نه دی دا به د دې ډټ سره ونیسئ او دا به بالکل یو دایره به داسې یو دایره جوړه کوي. نو چې د دې بوټي له تاسو چار چاپیره دایره جوړه کوئ نو بیا به زما د ملګري راشي، تاسو راشئ او د دې دایرې له به بالکل لا خاوره نه ده دا به د ډټ طرف ته واچئ. نو په دې کې به موږ ته پیدا دا وشي چې زمونږ کم د خوراک هغه زیلې دي هغه به خرابېږي نه، دا به ښه ښکلې دایره جوړه کړي. نو چې کله دا دایره جوړه کړي دا خاوره به دې خواته واړولې شي، په دې کې به ته مونږ سره واچو او دغه خاوره به پې واپس راواچو. دا نه دی جی دا سره به ته چار چاپیره مونږ واچو. ټیک او دا خاوره به پې دا کومه خاوره چې مونږ د ښکلې ده دا به پې واپس راواچو. راشئ وروڼه دا پې د پاسه راواچو. کله ډیران پټ شي که نه نو دا قسم سچویشن به بیا نه جوړیږي. تاسو وګورئ زموږ ډیران نه عموما په ځمکو د پاسه پراته او د هغه د نور د وجې له کوکر شوی. نو بجای د دې چې بوټي ته پیدا رسي هغه یو وچ کړس ډیران پروت وي. نو ښه خبره دا ده چې هغه ډیران چې دی هغه زموږ په ځمکه کې پټ شي چې د دې ډیکمپوزیشن ښه ښکلی سټارټ شي او بوټي ته خپل خوراک روان شي په قلاره او ښکلې دایره ترې جوړه کړي. که بیا پکې موږ اوبه اچو اوبه خور دپاره نو دا به یو زبردست ډیزاین جوړ شي. تاسو چې وګورئ که نه په دې ځای کې زموږ هغه ډیران راغی هغه بالکل فټ دی او کله چې موږ دې له اوبه ورکوو نو زما اوبه به په دې ځای کې د ډېر ساعته پورې دې به د ځان سره نیولي. بل زموږ زیاتر بوټي وچیږي د هغې مین وجه دا ده چې د هغې ډډون ته اوبه ځي. نو که تاسو وګورئ دا لږ په هایټ باندې شو دا ترې لږ لاندې راغی. بیا که په مستقبل کې موږ دې ته ډي پي اچو یوریا اچو یا ان پي کې اچو نو زموږ سره ښه ښکلی د بوټي له چار چاپیره ډول راغی او په دې کې به ته موږ هم په دې طریقې باندې به ته موږ کم چې زموږ بازاري سرې دي هغه به ته اچو. شکریه.